د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر. د دې سات خبرې ټولګي ته مو زمينه افغان هرکلی کوم. اتانور وای د غنی ټیم غوښتل ما ووجني خو زه وتښتیدم. د بلخ پخوانی والی عطا محمد نور له الحدیث عربي ټلویزیون سره په یوه ځانګړي مرکه کې ویلي د مرکزی حکومت په ځانګړي توګه د ولسمشر محمد اشرف غنی او ټیم د سیسې دا و چې ما او عبدالرشید دوستم د طالبانو په لاس اسیرانه ووجني، خو موږ په تدبیر فکر برنامه او خپل زور له افغانستان څخه وتښتیدو. ښاغلي نور په خپل دې مرکه کې ټینګار کړی چې ولسمشر غنی او ټیم یې د سویلي ولایتونو په نسبت شمال ته توجه نه کوله او په لوی لاس یې غوښتل چې د افغانستان شمال د دغه ډلې تر واک لاندې راشي. هغه همداراز ویلي چې پاکستان پوز باید د طالبانو له ملاتړه لاس واخلي. عطا محمد نور په ورته وخت کې له ترکیې ګیله کړې چې دوی ته د لوی سیاسي مجالسو د دایریدو اجازه نه ورکوي، خو په ورته وخت کې دغه هیواد دغومره کوي چې له مخې دوی کولی شي د خپل کورنیو لیدو لپاره آزادانه تګ راتګ وکړي. خو ولسمشر غنی ته نږدې سرچینې بیا وایي چې عطا نور د بلخ د سقوط مخنیوي په پلمه له حکومت میلیونونه ډالر واخیستل خو د جګړې پر ځای وتښتید. وحیدی وای د هلمند له سیند د حقابت دغه هیواد له لومړۍ درجې موضوعګانو څخه د ایران د کورنۍ چارو وزیر احمد وحیدی په یوې خبري ناسته کې ویلي چې د هلمند له سیند د ایران د حقابې موضوع تعقیب دغه هیواد له لومړۍ درجې موضوعګانو څخه ده. ښاغلي وحیدی د افغانستان د سرپرست حکومت له چارواکو غوښتي چې د هلمند له سیند دغه هیواد د اوبو د تامین په برخه کې په خپل ژمنو عمل وکړي. نوموړي ویلي چې په تیرو کلونو کې هم د افغانستان چارواکو دغه هیواد د اوبو د ورکړې په برخه کې پر خپل ژمنو عمل نه دی کړی. له دې مخکې د ایران د انرژي وزیر علي اکبر مهرابیان ویلي و چې به د سیستان او بلوچستان د اوبو د تامین لپاره به هر لازم اقدام ترسره کړي. د هغه په وینا د دې سربیره چې ایران د هلمند له سیند د حقابې په حق له اسلامي امارت ته پرله پسې مشورې ورکړي، خو تر اوسه ایران له دغه اوبو خپله لازمه برخه نه ده ترلاسه کړې. مولوي کبیر وایي لوږه او ناسم اقتصاد د تیر نظام ناوړه میراث دی. طالبانو سرپرست رئیس الوزرا مولوي عبدالکبیر په افغانستان کې لوږه او ناسم اقتصادي وضعیت ته پرځول شوي جمهوریت نظام ناوړه میراثونه ګڼلي، خو نه یې دی ویلي چې دوی د دغه وضعیت د بدلون لپاره څه کول غواړي. د هغه دفتر ویلي چې د یو خیریه بنسټ له مشر سره د لیدنې پر وخت دا خبرې کړي. د خیریه بنسټ مشر عطاالله عطا مولوي کبیر ته ویلي چې د 500,000 ډالرو د زړه د درملنې روغتون جوړوي چې مولوي کبیر ورسره د همکارۍ ژمنه کړې ده. په داسې حال کې چې هر ورځ نړیوال بنسټونه او عام افغانان د ورځ تر بلې زیاتېدونکي فقر او اقتصادي ناورین خبر ورکوي، خو طالب چارواکي په دې اړه ضد او نقیضو خبرې لري. اردوغان ښایي د افغان کډوالو په اړه پالیسي بدله کړي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي هیواد به د ناقانونه پناه غوښتونکو په وړاندې خپله تګلاره بدله کړي. د ترکیې رسنیو د راپورونو له مخې اردوغان وویل په نږدې راتلونکي کې به د غیر قانوني پناه غوښتونکو په وضعیت کې بدلون راولي. د ترکیې ولسمشر ټینګار وکړ د دغه هیواد سرحدي ځواکونه به ډیر ژر نور جدي اقدامات وکړي. په دغه هیواد کې د ناقانونه پناه غوښتونکو ډیری برخه افغانان او د سوریې اتباع دي. د تګلارې بدلون په داسې حال کې مطرح شوی چې په ترکیه کې د کډوالو موضوع له ګرمو ټاکنیزو لانجو څخه وه. د اردوغان د شپږو مخالفو ډلو په ګډون د ملي ائتلاف مشر کمال کلیچدار اوغلو په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې وویل که ټاکنې وګټي پر بهرنیانو به د شتمنیو په پلورلو بندیز ولګوي. متقي د افغانستان په اړه د ماسکو راتلونکي ناستې ته بلل شوی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت په یوې اعلامیه کې ویلي چې د دوی د بهرنیو چارو وزیر ملا امیر خان متقي د افغانستان په اړه د ماسکو راتلونکي غونډې ته بلل شوی. د متقي دفتر وایي دا بلنه په کابل کې د روسي سفیر دیمیتری ژیرنوف له ملا متقي سره د لیدنې پر مهال هغه ته وسپارله. سرچینې زیاتوي په دې کتنه کې متقي د کابل او مسکو د ډیپلوماټیکو اړیکو د ښه کېدو هیله څرګنده کړه. متقي له روسیې سفیر څخه د افغان سوداګرو او نورو وګړو لپاره د ویزو په برخه کې د اسانتیا غوښتنه هم وکړه. معلومه نه ده چې د افغانستان په اړه د روسیې په کوربتوب یا د غونډه په دقیق ډول کله جوړیږي. د روسیې بهرنیو چارو وزارت څه موده مخکې وویل چې د افغانستان اړوند غونډو ته د طالبانو استازي د غونډې د ګډونوالو هیوادونو په موافقه بلل شي. پوتین وایي د اوکراین لخوا د خوشیي مهماتو په کارولو به روسیه هم ځوابي اقدام وکړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین خبرداری ورکړې که اوکراین د روسي ځواکونو په وړاندې لانجمن خوشیي مهمات وکاروي روسیه به هم ځوابي اقدام وکړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په هغه مرکه کې چې دغه هیواد دولتي تلویزیون نن یکشنبه خبره کړې اوکراین ته د امریکا د متحده ایالاتونو لخوا د خوشیي مهماتو پر ورکړه انتقاد وکړ.
پوتین ویلي که په اوکراین کې دغسې وسلې د روسي ځواکونو پر خلاف وکارول شي نو موږ هم حق لرو چې د ځانونو د خوندیتوب لپاره ځوابي اقدام وکړو. پوتین دا نه مني چې روسي ځواکونه دې په اوکراین کې خوشایي مهمات کارولي وي، خو کیف او د لویدیځ نور استخباراتي بنسټونو دا موندنې چې روسي ځواکونو د 2022 میلادي کال په فبروري میاشت کې پر اوکراین تر یرغل لنډ وخت وروسته خوشایي مهمات کارولي دي. په نړۍ کې څه باندې 100 هیوادونو د خوشایي بمونو او مهماتو کارول منع اعلان کړي دي. ایران وایي تیرو 24 ساعتونو کې مو 15,000 ناقانونه افغان کډوال ایستلي. یو ایرانی چارواکي ویلي دي په 24 ساعتونو کې شاوخوا 15,000 افغان کډوال چې ناقانوني اسناد یې نه درلود. یو ایرانی چارواکي ویلي په 24 ساعتونو کې شاوخوا 15,000 افغان کډوال چې قانوني اسناد یې نه درلودل له ایران ایستل شوي دي. یاد چارواکي خبرداری ورکړی که بهرنیان ایران ته د ننوتلو دغه هیواد کې د پاتې کېدلو او یا ورنه د وتلو په برخه کې قانوني ګامونه پورته نه کړي له قانوني چلند وروسته به له هغه هیواده وشړل شي. د ایران د زابل ولایت د سرحدي پولیسو قمندان پرویز قاسم زاده د شنبې په ورځ د ایران تسنیم خبري اژانس ته وویل په تیرو 24 ساعتونو کې د ایران له بیلابیلو ولایتونو څخه 4,918 ناقانونه افغان کډوال نیول شوي او د سیستان او بلوچستان په ایالتونو کې د ملک پولې له لارې افغانستان ته ستانه کړل شوي. 40 کلن افغان ځوان امین الله چې له 2 کلونو راهیسې په ایران کې اوسېده یو له هغو کسانو څخه دی چې یوه ورځ وړاندې د اوسېدو د قانوني جواز د نه لرلو له امله له ایران څخه افغانستان ته واستول شو. امریکا کې د خطر تر کچې د تودوخې د لوړېدو خبرداری ورکړل شوی. په پام کې ده چې د یکشنبې په ورځ به د امریکا ځینې برخې د کمسارې ګرمۍ هوا شاهدي وي او راتلونکې اونۍ د دغه هیواد په سویلي برخو کې د خطرناکې تودوخې پیلېدو خبرداری ورکړل شوی دی. نږدې نیمایي امریکایان چې شاوخوا 114 میلیونه خلک کېږي اوس مهال له فلوریډا نه تر کالیفورنیا او واشنګټن ایالت پورې د تودوخې اخطارونه ترلاسه کوي. د هیواد هوا پیژندنې ملي ادارې له خلکو غوښتي چې د خلکو ژوند د خطرونه کم ونه ګڼي. د تیرې شنبې په ورځ د ایروزونا ایالت فینکس کې د 113 درجې فارنهایت 48 درجې سانتیګراد د ټولو وختونو لوړه کچه ثبت شوه. دا په دې معنی ده چې د تودوخې درجه په پرله پسې ډول د 14 ورځو لپاره 113 درجې فارنهایت 43 درجې سانتیګراد ته رسیدلی چې دا په خپله تقریبا یو ریکارډ دی. هلته ګرځنده کلینیکونو کې ویلي چې د 3 درجې سوځېدنې له کبله د بې سرپناه خلکو درملنه کوي. درنو کتونکو د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم. تر هغې مو په لیو سپېڅلي رب سپارم. ښې چارې ولرئ.